هذا ألماني كابر التسويسة. شان تدل الموبايل ترى. هيجي. الموبايل بيرفضت تدايش يوقف. لا توهين ذا. إيه. أوكي تاتي بخندا ولا أرد. دغلاب كبر تبورا ولا أرد. دغلاب كبر تبورا ولا أرد. اوخ کی ساسی پخندا ولاړ دے د ګلاب قبر تبورا ولاړ دے د ګلاب قبر تبورا ولاړ دے پلو یالار شغون خبر کړی سارا پلو یالار غگون اغبر کڑے سارا پلو یالار کے مسیحا ولاڑ دے د گلاب قبر تبورا ولاڑ دے اوخ کی ساسی پخندا ولاڑ دے د گلاب قبر تبورا ولاڑ دے د ګلاب قبر تبورا ولاړ دی د وخت برونو لای خلې کژې کړې د وخت برونو لای خلې کژې کړې هغه چینار په ګودر بیا ولاړ دی د ګلاب قبر تبورا ولاړ او د وخت برونو لای خلې کژې کړې د وخت برونو لای خلې کژې کړې هغه چینار په ګودر بیا ولاړ دی د ګلاب قبر تبورا ولاړ دی او د وخت سالارا د غلار د باکا د وخت سالارا د غلار د باکا ستا د شهور لشکر پر شا ولاړ دی د ګلاب قبر تبورا ولاړ دی د ګلاب قبر تبورا ولاړ دی څوک د قلم په خوله خبرې کوي څوک د قلم په خوله خبرې کوي د ټوپکو یار نابینا ولاړ دی د ګلاب قبر تبورا ولاړ دی اوخ کې ساسي په خندا ولاړ دی د ګلاب قبر تبورا ولاړ دی امید هیڅوک هم لاس نه ورکوي امید هیڅوک هم لاس نه ورکوي د مظلومانو په دعا ولاړ دی د ګلاب قبر تبورا ولاړ دی I'm coming to